मुमिनानो अबू बकर सदीक वाक़या मख के बयान शुरू हुआ। सदीक अकबर 2 काला 2 म्याश्ते 9 रोजे दा खिलाफत और बादशाही उकड़ा। जनाजे ला प्रतदा चे उमर फारूक द अमारत हुक्म और फैसला सहाबा उकड़ा चे द उमर फारूक बादशाही दलान दे बा जमून जिंदगी तेरेगी। दाश पगम काल द नबुवत शुरू जो उमर फारूक ईमान रोड़े पकम सहर च मुसलमान सुनो आगा सहर रसूलुल्लाह ने इजाज़त वागस्ता आओ दाबू जेल और बिलहब कुसे ललाब दमके पलो लोयो कबिलो सरकश हल्क बाने उगरदे जो उमर फारूक मुसलमान शु कता सो रसूलुल्लाह अलैहि सलाम तो जरर रसो या बदरद वेले नजु मुसलमान नो उस्मा पर जनाब रसूलुल्लाह ईमान रोड़ दे को खलम गलत हो खोजोला नो दा सर्ब स्तासो पतनो पूरे नहीं दे ईमान सर पेवस रसूलुल्लाह अलैहि सलाम तवई ची इजाज़त राखा जजा बाजहल लवर्शमो दखपल ईमान ने खबर कर रसूलुल्लाह अलैहि सलाम वर तवे उमर अल्लाह गुंदे उधरेगा खबर आवरा उमर फारूक वर तो या रसूल अल्लाह ताला व में मां रेदशद अबू जहल को लवर्शम दखपल ईमान ने खबर कमा रसूलुल्लाह अलैहि सलाम वर्तवई बचियान दा तमाम दुनिया अल्लाह पखपल बाने मुसलमान करेगा और पखपल मर्जा मनशे मुसलमान करे हो आ उमर तने पाला पर जोर बांधे मुसलमान करे उस रसूलुल्लाह अल्लाह से जोर नहीं चलोने हुजूर दाने ची मावर पे जड़िली द सफागर लांद इस मसद आगे की पर सजदा प्रोत तो दुआ की च अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम बि अहदिल उमरैन या अल्लाह पर मक्का के 2 उमर दी यौ शियागानु करे आओ यौ पदे कुरैश करे या अल्लाह दे द्वार उमरैन की यो मुसलमान कज कदा द्वार अडेर पर जाहिलियत के तकड़े दिन उदीब पर इस्लाम के तकड़ी नो उमर फारूक तने पाला पर जवागान और पदवागान मुसलमान कर ईमान दरो हो दाबुजिल कुशेल अमल या रसूल अल्लाह अमर ने कना न बचे अमर निश्ता उस द अमर मुंस के और द शफारस मुंस के फर्क दे दम मसला द इंशाअल्लाह ब्या बोशी पो कहो मुहद्दिसीन उस चेड़े उमर फारूक द बियल बिल सड़ी कुसेल वर्जी अवल पके दाबुजेल कुसेल वर वर्ते दरवाजो वाला चे मां ईमान रो रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने पनबुवत और रसालत तस्लीम को और रसूलुल्लाह अलैहि सलाम बबांग को भकार हुई तबलीग ब मुख्तार कई और तकरीर ब मुख्तार कई कदे करतु को जो बदन परे को अबे लहब लवरन यौलो बल सरकशो उद्बनु में अगल वर गए वलीद यौलो हरामियो अगल वर गए और दे टोलो तो छे फले मुवाक के फल
رسول اللہ علیہ السلام حکم کئی چھ دا اذان وقت دے دا منزو وقت دے یا اللہ پزور باندی منظم کو لین شما عمر فاروق ورتوی زمان مال و جان وقت و تخت و بختان قربان شان زمان تن من وطن بدن تان قربان شا یا رسول اللہ چدا اللہ نام پسوم رزور اغسطیشن ہو آیا رکاوٹ والا نشت دونوں عمر فاروق رسول اللہ علیہ السلام باند دمر میندے سمر مال حالے کتا گئے طول رو پر رسول اللہ علیہ السلام قربان کر وینن بعد زو عمر ملنگے مان ندم کے بادشاہ مان ندم کے سردار و سوداگر مان بلکہ یا رسول اللہ زستا دو ملنگانو ملنگے مخبلو ملنگانو کشمار کار دا بتا ستا پی خور خار کی دا قصہ خانی شاہ تا کباری بازار کی دا العین ہوتل لاندے مسلم جان سره په 9 نمبر دکان کې ملاويږي علیہ السلام د معراج نراغي ورته عمر فاروق استان یو بهترین جنت ولیدو هغه جنت ته مخبار روان دکړه خو آیا عمر زر میں تو فرا واپس کړلا عمر فاروق ورته یا رسول الله چې زما جنت ته ورغلې نو ما بفخر کو پټولو صحابه چې رسول الله زما په جنت کې ګرځېدلې رسول مقبول ورته جواب کوي اے عمر دروازې نه مستاد جنت پروان دکان خدا میرا یاد چې عمر فاروق کې ډېر لوی حیا او غیرت دی اسنه که دنیا کې ورته او مو خپش چې یا رسول الله زما کوړه ولې ورغلې پوهیږي خدای دې موږ تاسو سلام حیا راکړي ښا نن سبا حیا ختم شوه په ځوان کې دا حیا نشته چې د سپي شتا رسول الله علیه السلام کعبه کې ناز دی پسترگو باندی اوخ کی راماتی دی او جاڑی عمر فاروق تورا روا غستو یا رسول اللہ چا جڑولے چا کڑولے چا خپکڑ راتو آئے چا پدے تورت نصر قلم کمان عمر فاروق تا رسول اللہ علیہ السلام فرمائے اے عمر ابن الخطاب پخدا قسم دی دنیا کی چانیم جڑولے خو جبرائیل امین راغی یو خبر او کرنو زکا پا چکو چکو جارما خبر بانے پوئی گئی جوڑنے مرے میں گلہ میں بالکل بندہ عمر فاروق ورطو یا رسول اللہ وایا کہ دنیا کے چا جڑولے کرولے رٹلے سپیسلے ہیں یا رسول اللہ دا عمر ابن الخطاب تردتی کی نہ بہر نوائے چسرت نبی الکمان عمر فاروق تو وی اوصلد پزے کا غصہ مکوان نچا جڑولیم نچا کرولیم نچا رتلیم خو اس پدے ساتھ جبریل امین راگئے اوراتے اوے چی یا رسول اللہ اللہ سلام وی سلام نبات اللہ فرمائل کہ محمد رسول اللہ توایا سوائے کہ اے حبیبان تو دیکھ پر امت تو اوائے چستا پو امت کی یو سپین گیری ہوئی طول گر کے دوی کی گر سپین ہوئی نو اللہ ہوئی چھ دغ سپین گیری اسمان تو گوری چھ بر اسمان تو گوری اللہ ہوئی مالت حیا رازی زورتن گورمان حیا دا وجہ عمر فاروق جبریل امین راگے چھ مالد اللہ حکم ملو شو چھ اللہ فرمائے لسپین گرنا مال حیا رازی یا رسول اللہ دسپین گرنا تحیا کوان زکا چیز مکہ بت حیا کئی اسمان بت حیا کئی
जिन बते हया कई, इंसान बते हया कई, मलक बते हया कई, फरिश्तगान ब हया कई। या रसूल अल्लाह तमाम जहान दस्पिनी गिरी न हया कई तो दे उम्मत तो उआया कि अल्लाह फरमाए कि महल अस्ता दो उम्मत दस्पिन गिरी न डेर हया राजी। खबर पोषो रसूल मकबूल स्तर को बांधे करामाती दी। उमर फारूक आगे ख्वा के कहना स्तर को नेवर ले उख के पाके कहीं वो या रसूल अल्लाह दा खुदे रद फैदी खबर दनो तो वाले पदे जाड़े। रसूल मकबूल ओ फरमान चे ए उमर देवज जानब चे जमाद उम्मत दस्पिन गिरी न हो अल्लाह हया कई, अर्श मुअल्ला हया कई, अंबिया औलिया अतकिया हया कई न पदे वज जानब चे जमान दो उम्मत आखिरी जवानान बद दस्पिन गिरी न हयाओ की हो कना पदे जान। रसूलुल्लाह ओ फरमान चे ए उमर सोच जमाद उम्मत दस्पिन गिरी इज्जत न कई और पवरो बांधे शफकत और रहमत न कई द क़यामत पोरस बजद द उम्मती शफाअत न कमा तासो फखर नो अज़ीज़ानो अर्ज़दार है चे दस्पिनी गिरे डेरा लोए हया द अल्लाह ते हया कई। खुदा दे मुंगलम द हया तौफीक रखी नारीनो जनानो टूल हया डेर लो ऐसे दुआलो जानो सरदार फरमाए छे अल हया हुवल ईमान। हया गैरत छे दे दगा ईमान दे बल्जे फरमाई अल हया शत्रुल ईमान। हया द ईमान हिस्सादान बल्जे फरमाए अल हया निस्फुल ईमान। हया निम ईमान दे और बल्जे फरमाए कि अल हया हुवल ईमान। उमदग हया ईमान दे ईमान हया दा खुदा दे तासु मुंह बे हया निकी वो उमर फारूक अस्ता हया मेरा याद शुआर गैरत मेरा याद शो स्ता अजमत मेरा याद शो नज़ का दरवाजे न वापस राल मोख्फा में दन्नन करलान वर्ते वे उमर फारूका फवज़ क़यामत से अल्लाह मा यलीक़ु बिशानिही इज़्म के लराइशी चरतराशी द अर्श अज़ीम द पासब अल्लाह हम नशीनी संग चदा अल्लाह शान सर मुनासिबी नंदार दे सलूर परिस्ती दे द क़यामत पोरस बवरता अत वरलांदिशी अगा अर्श पर अल्लाह हुक्म की चिदा अल्लाह दे फर्श लकूस के मकेला बराश व उमर फारूक अल्लाह बहुक्म कैल मनिल मुल्कुल यौम। ए उमर फारूक अल्लाह बवास के चनंद कम बादशाह बात सही रहा क़यामत क्या होगी? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। अल्लाह सा इबादत ज़िक्र कहूं तान मदद ज़िक्र वालू ज़िक्र चत मालिक यौमिद्दीन तो बादशाह इख्तियारमंद सजाउद जजाए कहना दे दिल तमल्लावास कई लिमनिल मुल्कुल यौम ऐद दुनिया शाहानो बादशाहानो दुनिया के तासुरे चमुंगमजान तसवायु बादशाहानु वजीरानु ननन रातो ऐच दनन रोजे सो बादशाह दे दूमद दहशत आवाज च पज़मक बजल जल राशि पजनत बजल जल राशि पदोजख बजल जल राशि आंतर दे च तमाम अंबिया बम अल्लाह ते पसजद दे यरे न प्रूजी
خدای دې امان وکړي. بیا واس کوي لمن الملک اليوم، درې ځله واس کوي سر چتول والا څوک دی. دومره خطرناک ورځ ده یوم یکون الناس کالفراش المبثوث. دغه دومره خطرناک ورځ چې تمام انسانان انبیاء اولیاء اتقیا بطول اللہ تعالی په سجده باندې الاوړې پراته وي. خطرناک ورځ ده. خدای دې د هغه ورځې تکلیف نه تاسو مونږ په امان کړي. عمر فاروق اللہ با حکم کی چنل بات سئی للہ الواحد القہار. نن دا اغه بادشاہ بات سئی دا چنه چره غوسه شویو او نه په غوسه شي، نه دومره غوسه شویو نه بیا غوسه شي لکه نن چې الله غوسه ده. نن دا غوسه ناک ذات اختیار او بات سئی دا. خدای دې د غوسه نه امان راکړي. و عمر زبر د قیامت پر ورځ باندې الله ته ودرېږم، الله به ډېر په غوسه وي، خو عمر فاروق زبغې کې تاوالم او د عرش عظیم په خوا کې به ورته مخکې کېدم. عمر فاروق ته په ما میل یې، زه پتا میل یم، د دې وجه الله پتا باندې مین دی. زه به ورته تاړوان دی کوم عمر فاروق دا الله ټوله غوسه به سړه کما. او عمر ته چې په کومه لار روان یې، الله جبرائیل امین ته وایي چې مخکې لاړ شه عمر فاروق ته زمان او د خپل طرف نه سلام وایي چې عمر ابن الخطاب پتا د عرش نه الله سلام وایي. یقینا چې عمر فاروق الله ته ګران دی کنه دی. و عمر فاروق معراج پشپ باندې الله ما ته وایي چې مال دې سره وړي دي، دوست لره ځینو ځان سره څه ډالۍ او تحفه وړي. نو یا رسول الله ما ته وایه مال دې نن عرش له سره وړي دي. عمر فاروق ما الله ته وایي کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات. یا اللہ ما عجز یو بندگی عبادت مالی او جانی خدای استا دربار تروڑے دے. یا اللہ سر ٹٹول جڑا کول آواز کول سوال کول غریبی او عجزی فقری مستا در تروڑے دا. ما سر بغیر دا دے ڈالے نلو یا ڈالے بلا نوان. دخلے در کے عرص شتور کے کن خو غریبی پکی نشت نوچے اللہ لغریبی یو سی نادرت با محبت سراغاخلی. عمر عرش چکل ازمک لراشو اللہ پہ ناستن اللہ بوئی چھ دا قیامت وزد مال دے دل تصرول. عمر فاروق زبطان فغی کی والم اللہ تبدلوان دے کم چھ مادر لعمر فاروق ڈالے رولے دا. دمرلوی دغ عمر فاروق دے جناب رسول اللہ مفات شو. ام دغ عمر فاروق دے ابو بکر صدیق وفات شو. نند عمر فاروق دور راگے. عمر فاروق لگیا دے چی یا اللہ اگے پوری بزخ ورخورو نخرمان چھ ترکم وقت پورے ماتا پتہ نہیں لگے دلی چھ پا تمام دنیا کے دو عمر فاروق بادشاہ و خلافت کے یو غریب نہ غریب سڑی غورا خوروا خور لیلان چھ ماتا دا معلومات نہیں شوئے چھ ملنگان امنن غورا خوروا خور لیلان واللہ کبا قیامت پر وز پورے غورا خوروا خورمان. جمع دے نمش پدا عمر فاروق بی بی را پاسے دا چی یا اللہ عمر فاروق پکڑ کی نشتا دے من للاڑو پہ چرتا پا سفر اترے. خوچی بی بی بار تروا تا عمر فاروق یو نری غندش لے دل لنگوالے دے او دا میدان منس کے ولاد دے او پستر گو باندے دوخ کو باران لے. خدور توی و عمران
خدا تبارک صدر آیات شو دا کم مصیبت راغل رہے چخپل بستر دے پری خودان توشکو نالے دے پری خودان کٹ دے پری خود قالین دے پری خود بالغ دے پری خودان یو لنگش لے دل والدین او دا یخدین پا موسم کے تو پا میدان کے والارے چھ سایام دربان نشترے عمر فاروق مضغو کی دے فرق راگے ہو کنان سبل سوجد وایت تو والے ننجارے عمر فاروق ورطا دمرا اجلل بیهوش شو خدم ورطا جاری لولم ورطا جاری زامنم ورطا جاری عمر فاروق چه سمان پا اوش کرانے ورطا لے اے بی بی دی وجن جارما زپا بستر پروتو ماوے چی یا اللہ کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیته دا ارمشر نہ بدخپلو کشرانو تپوس کی گی دا اربادشاہ نہ بدخپل رعیت تپوس کی گی یا اللہ زنن پکٹ کے پروتیم پگرم بستر کے پروتیم زما پومت کے بدا سے خلقی زما بادشاہ کے رعیت کے بدا سے خلقی چاگی تبکت نی ملو شوے پزمک بپروتی وہ بھی بکٹ میں دے وجہ نپری خو ایسے نہ چل رہا ہوئی عمر فاروق تا خو پا دنیا کے کٹ کے خوب کو اوستا غریب خلقو غریب رعیت آغا پزمکو دو نو کٹ میں دے وجہ پری خو چی خدا میں قیامت کے رونی نیسی چی تا کٹ کی دو اوستا رعیت پزمکو بان آغا بی بی ورطوئی عمر فاروق انو بیا خوبا دزان سرنا کمبل راگستے او شرائن وے شرائن میرا واغستا خورکی میں سوچو کو چی زمان رعیت کے بدا سے غریبانوی چاگیتا با کمبل ملو شوینوی نو اللہ با میں قیامت کی رانی سی چتا کمبل زان نتو کرو اوستا غریب رعیت آغا بے کمبلو نو کمبل ممزان غزار کن عمر فاروق زور صادر بد پسر اچولے و یخنیدان ویدا سے ملنگان بوچاگی بغیر د صادر نشپتے رہی زیریگم چی قیامت کی میں اللہ رونی نسی چستا صادر پسرو او ستا رعیت کے دا غریبان و خلق و صادرونن نا خدا غا تقوی وہ بھی قیامت کے بدا تپوس نکی گی چستا سنگ زندگی تیرا کروان تا سنگا کپڑے چھوڑے پسنگا اصور شوے سنگا گاڑی کی گرزے دلے سنگا اسباب زان لتیار کرے وہ سنگا برستن دے اغسطے وان یا تورشکو کمبل نے استعمال کرے وان قیامت کی با اللہ تپوس کئی چھے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تاسو کے نن بہترین اگا انسان دے چکم انسان اللہ نیریگی خدا دے زمون در کے میرا واجہ زمون گا انترکان کی یو معمولی سری چی حکومت کی وینم نالم تاسو اکثر خپکے گی ہم تاسو خپکے گی جارم تاسو او پزانے کویم تاسو ناغا پا انترکان کے روٹے دودرے کسان ملگری شی پارٹی انترکان کے روٹے خری کاکا دا سکے یعنی دا سکنا دا دوستان مستان دی او پلاسے دی چاپری دی جنکو پلاس باندے غروٹے خوری خدا دے امان راکی بیانن حکومت کی یو معمولی سڑی شو چی یو وقت پاکی تیر کی داغا دا کور پرنیچر بیا پا یو وقت کی چلون نشکے لی ستاو زماو دبل دا رعیت اغوین ایران کری لی او اغا پزان استعمالی نو اللہ دی مونگل عادلان بادشاہن راکی خدا مور ہے چھے دغا عادل بادشاہ قوم جوڑ کرو چاہ جوڑ کرو ویدہ رسول اللہ جنازہ بحال کی گی چھے ابو بکر بادشاہ شوی نہیں بیا چھے ابو بکر وفات شوے جنازہ بدا ابو بکر آل کی گی چھے عمر فاروق بادشاہ شوی نہیں نو دا بمون جوڑو شلی کلو یو کنزل در تکری زماوی غبیت سوشستا غدا سیدہ سے کری کئی کر اگین سشو پلان دینگ زمونگا لکان خسرت دے دودرو نور نم بینانم پختو کے بد نم دے مزدقی یہ ڈنڈے دا کارو اوخ کی دی او دا دودرو لرگو دا کارو است کنا نو دا دین شو نا دا دنیا شو
الکه دنیوي تعلیم خودو نو کې چې سزان صد سړي زوی خو درنه جوړ شي کنه نور د ارباب او د نواب او د خان او د خان بادر او د جګیردار غرض او مشن ادا چې دا غریبان به زمون غلامان دا د دې مشن د غریبانو خصم او زمون وینځي او دا بچی به زمون غلامانی دا د دې مشن دی د دې خزه چمنګلو د دې ګولې زمونږه د دې وینځي د خدای غلامانه بچی بچ کا او خدای دې منځګرت د دوی نه زمون خزه بچ کی د دوی بچی او زامن په سکول کې په رشوت پاس شي داغه جج او رجستر برتی شي او زماغه په خپل مهنت شنو هغه د چپړاسي ته جوړ نشي یې کني زرازه زرتا زه ما د سکول مخ نه کتل راځي دې ځکه چې څوک انګلیش وای ما ته دی ما د سکول مخ نه دی لیدل صرف ټیچر او لیکچر نه د لیکچرر اوریدل دی هغه نه فهم بیا د انګلیش تفسیرونه ګورم او دوی ته وایي چې په انګلیش میډیم اسکولونو کې او کالجونو کې دوی ته تاسو څه زده کړی عزیزانو یې نه دي زده کړی زمام ورکر او زمام غریب هغه چې ډیره تورې یو ډسپنسر ته جوړ شي او د کوره د ام بي بي اس بورډ ایزام سره مخ کې لګولي خپکهږي ما دا ټول زمون کار دی دا ټول زمون کار دی نظر زما چوي او مزه بل څوک کوي زمون خزه چې حیادار او ستردار دي لاغه ته دی وینځي او د دې هغه چې بازارونو کې ګرځي ها داغه بي ګل دا او چمن ګل دا زما ایماندار چې واعظ بهامي چې چا کې غلطي مولا دي کو پیریو کو پی کا طالبي هغه ټول په پګوت کو کما کی مال وای مسلمان د مسلمان شیشو اینرا یو بل تبوي چې دا عزیزانو عرض دا دي چې د غریب سره زوی د کرکټ په ولې لاش اده ویډیو گیم ولې وکي اده بلیټ گیم ولې وکي اده ځان د سړي زوی جوړ کی کنه ما یو آیات ویلو پرون پایات آباد کې کہ کیف تکفرون باللہ وکنتم اموات ناغی تبوی چې تاسو انگلیش کې د دې ترجمه وګورئ how disbelieve you in almighty God you in almighty you be gracious you in almighty Allah God cannot be everywhere therefore he makes mothers راځي مې رامخ دي چې د ګيري والا ویني دی ورته کمکل وای ما اکثر له کمیس اغوستي دي چې دا وړاندې هغه جمعه ته جواب شي کنه او د چې هغه دوه اخر چولې نو ایسم نه د عزیزانو عرض دار خپکهږي ما پر ربوبیت باندې به هغه سم شومټینګي نه کده دي وډه زه مور ګره سنا زمانه سترګو باسي او جب پر کوي تاسو نه فرعون ته عرب اونې د موسی عليه السلام درب نه انکار وکړ اوس هغه ماشوم باندې چاره خدا او جب پر کوي چتا په دې جب باندې مور ته لکشر وکړ چې مور د الله د ربوبیت نوانه وړي مور دې لګوري زمور لګوري الله دې تاسو موږ سره احسان وکړي نو هغه عمر فاروق دې چنن به او شپروت او به دې تمام وځي پروجه کې اوش په سجده کې وا او پاغه مې سود نه کېدا
زبطول مرد پارا دغشان په یو معمولی لنګ کې ګرځم الا بز ځان ته کمیس اچومان او غریز جامه به الکم چې ما ته پتو لګی چې د مدینه منوره فقیرانم کمیسونه واغوستل. دغه عمر فاروق ته بیګال شپرا ځان سره خلیفہ نائب او غلام ځان سره ملګری غستره کور په کور باندې ګرځي د یو کور خوا کې خبرې کېدې عمر فاروق ورته وی راځه چې دی کوڅې ته نږدې شو آیا دلته چرته بیمار دی یا ډیوه کې تیل نشتا اوړه نشتا څه وجه ده چې نیمه شپه ده او دې کور کې ګورار دی په دې کې خبرې دي راځه چې معلوماتو کو څه کم وي چې ساره وخت عمر را په سر کې کور له ورلروي نیمه شپه ده مور لگیا د لور ته وای بچیا پاسا ګډه مې ملشلې دي چيله مې لشلې دي ما اوخان لشلې دي بچیا پاسا او دغه پيو کې وبوا چې وسار د بازار لورمان چې بازار کې په ډېر پیسې والما مون خلک په پيو کې جوړو بنا شو کاچو ها پيو والا درکشته کنه خطا پہ نشی یہ اپایو کیوں بنا چی بلکہ پیپ ہو بو کے چی کنا لگا روزو کے اخبار راغستیو چی دا یو گجر پپایو کی کب نیولی شیو اور کیوں ولچی آغا تانے تلارو چی بیداری سکلی ولجی دا امی خپ جبک کے سارے دا کی دی شراغی دا کب تیر شیر پوشو خدا دے امانو اگا مور ورطا وی بچیا پاسا پپایو کی اوبو واچوا لور ورطا وی اما جان خدا دا پارکمات دو اوبو موایا خپلم سپین سر تیر عمر باندے نو اے مور اوبو کے پہ یا پپایو کی اوبو ماچوا عمر فاروق عادل بادشاہ دے سزا برا کی عمر فاروق چدا خبر اوری دا نورم ورطا ورلنش مولا گیا دا بچیا پاس او بوا چوا پپایو کے آغا لور ورطوئے اما جان عمر فاروق دیر عادل بادشاہ دے او منصب بادشاہ دے اسنال اگر آنا خبر شی او سزا تو مالرانی کی ورطوئے بچیا پاس عمر فاروق بادشاہ دے بادشاہ در خمو پا بستروں کی خوبو نکی عمر فاروق پا دینی مشبس غبریگی ٹھیک ہے اغلور وطوئے امانا کہ عمر فاروق ادوی عمر فاروق اعظم ادوی خلیفہ امیر المومنین ادوی خو امور پخدہ قسم دی رب العالمین را تپسر ولاد مکوان وہ بچے پاس عمر نخبری گی وی مور زکوبو کے پینا چوما یا پیو کیوں بزکنا چوما اما کہ عمر خبر نہیں چی خود عمر اللہ رانا خبردار لے کنے لے دیو جباز علماء ہوئی کم سڑی چی غلا کولا وی دی پدا کہ غلا کافر کی گی لیکن دیوی سوک نیستا نو دے دلتا کرامن کاتبینو نم منکر شو چا سوک نیستا سوک کے دار آزی کن راز نو دے پا پرشتوم کافر شو سوک نیستا نو دا اللہ نم دی منکر شو نو دے دے وجوی کافر شو خدا دم دغلا ناروا و خطا نہ بچ کو سک عمر فاروق غلام توے پدے باندے نہ خو کا کاس عمر فاروق کوروی او دغه شان دیندار بی بی پکې ناستوي زبصار لدیتا جواب را لګم چې دغه سي دیندار بی بی می پکار د چې زوی ته وعده کما هغه لکور لچراغ چې عمر فاروق د خپل زوی نه غواړي ز ملنګ ما غریب او فقیر متخو فاروق اعظم او استاد شاهزاده دے نو د شاهزاده واده کله د فقیر او ملنګ سره کیږي عمر فاروق ورتوی نا ان اکرمکم عند الله اتقاکم اللہ تا اغسر محبوب دی چسو اللہ نے یریگی ستا دا موستا سوال و جواب دے گا اوریدنے
نو زما دې قسمی چې نن به زه ای بیبي ته ډېره دینداره نو تا به عمر فاروق زوی ته ټیک ودوما نو د بادشاه زوی واده کړ خدای د خو خلقو ملګری دا هغه کور نه بلې شپې په یو ځنګل کې رڼا ده هغه رڼا پورې ورغی یو سړی داسې بهر ناست دی اور ځان ته بلئ او په سترګو باندې اوښکې راماتې دي عمر فاروق د ملنګۍ جامه کې ورغی ورته وایي ای ابجان السلام علیک ابجان زما سلام منظور کا زه یو مسافر ما زنګل کې را روان یم خو ته راته ووایه چې د خیمې نه بهر ناست دی او په سترګو دې اوښکې راماتې دي وایه اوږې که تږې جارې ورته وایه ای مسافر خپله لار لنډوه په لمدو غوښو مې اور مه بلوه عمر فاروق ورته وایي چې ملنګانو مسافرو ته ترخې خبرې مه کوه زه درنه تپوس کوم چې د خیمې نه بهر ناست دی او بیا هم په چغو چغو باندې جارې ورته وایي ای مسافرو ښځه مې په دې خیمه کې دننه بیماره ده ماشوم بچی کېږي ډېر وخت وشو چې درد پرې راغلی دی خو دومره څوک نشته دی چې د هغې زنانان زما د بیبي تکلیف دی چې په سر ورله زور وکړي یا ورله په لاس کېږدي یا تلې تندې ورله اومږي د هغې خدمت وکړي غریب یم زما د خدمت څوک نشته دی ولې ورته وایي ای مسافرو غریب یم فقیر ما بے سوک ما بے اسر ما دولت و نعمت نلرم چې چرته ډیلوري یا الچیو دای لاشم چې زما د بیبي خدمت وکي د دې وجه جاړم چې دغه یو کمزور غوند خزمه دان دغه کمزور خیمه دان هغه کې زما بیبي بیمار ده که زما بیبي مرشي نو د سر ده نیو د زنه د تروم څوک نشته ده عمر فاروق ورته وی ته لږ کښېنه او زه په منډه منډه باندې راځم هغه سړی لا ناست نیمه شپه د امیر المؤمنین بادشاه وقت لاړو ښځې ته اواز وکړو چې و بیبي که د الله نه یریږئ قیامت په ورځ الله نه د حیا څادر غواړئ رسول الله نه کوثر غواړئ د الله رحمت او د رسول الله شفاعت او شفقت غواړئ و بیبي نو الله د پاره که عمر فاروق درته جاړي او منت کوي چې راپاسه وزیر اعظم دی ښه کاکا وزیر اعظم دی ښه څه شی دی وزیر اعظم دی او داسې وزیر اعظم نه دی د پاکستان په شانتې د 160 ملکونو وزیر اعظم دی بیا داسې وزیر اعظم دی چې د سرحدونو په شان د بېشماره سرحدونو بادشاه په بادشاهانو بادشاهي ده په وزیرانو وزارت دی په شهنشاهګانو شهنشاهیت دی نیمه شپه د ښځه ځان پسې را روانه کړه ښځه ورته وایي مرګ نه مې بوځئ که نه چېرته مې لوکئ عمر فاروق خپله خو تمامه شپه د رونو ویښه وي نو عمر فاروق ما چېرته کې بیایې عمر فاروق وړاندې دی او بیبي د وزیر اعظم بیبي ورپسې ده مخې په تخپو پورې بدن نه جلباب تو دې په بورقه کې او نیمه شپه ده آن چې هغه خیمې لراله هغه سړي ته داسې اواز وکړو چې ای زما وروره زما لخت جګره ستا او زما درد او غم یو دی ستا او زما خوشحالي او سرور یو دی دا راته ووایه چې ستا خیمه کې بیبي بیماره وه هغه اوس څنګه ده جوړه ده او که نه ده ورته وی همغه شان لوبه ده چې څنګه روان دی وه ساته ساته یې ژړه او دردونه زیاتېږي هغه بیبي ورته وایي چې عمره زه د په وخت ولې نه پوهېږم ما به د کوره د ځان سره هغه دارو دوی راغستې وه کومه چې ماشوم پیدا کېږي او هغه ورله خلک استعمالوي ما به هغه دوی راغستې وه عمر فاروق ورته داسې کې چې بیبي د الله نامه پې وایه اخلاص سره خدمت وکړه 2 رکعته مونځ وکړه 2 سجدې الله ته ولګوه الله نه وغواړه بغیر د وایه به الله جوړه کړي جوړېږي به که نه
دا اتیو کالو بند میچن اللہ پا دو رکات منز باند روانی دا سو کالو بند میچن دا اتیو کالو بند میچن بغیر دا غنم نور را بیئی بغیر دا جوارو نور را تریگی بغیر دا تاوی دو دا چا تاولو نپخپل تاویگی دومره تاویگی لگیا دے چه دا قیامت توز پوری باغی کے اورد آسمان نرازی او اغی لاندی بپتویگی ام بپاغی باندی خمبی ڈکیگی چاہتے و خمان بڈکیگی تمام کائنات پاگونو خلقو قیامت پوری بخلاسی گینا اللہ ویداد دو رکاتو مندرجوان اللہ فرمائی چه چال مزان تکلیف در باندر آگئے استعینو بصبر والصلاة خدا نا مدد غوارنو پا منز سرد خدا نا مدد اغواران تکلیف راگئے مصیبت راگئے یولوی ظلمت راگئے اللہ تا سجدو لگو دغد و سجدے اللہ تا محبوب دی تمام کار بدر لاسان کی کئی کنا نمنزک دی دل گیا دا منستان سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک دو رکات منز کئی پا سجدہ باندے لگیا آران اپرتا دو آواز کئی چی یا اللہ زجب دینی مشپر آغلیم نستار ازال راغلیم کسم امیر المومنین خاون ستار ازاد پار راغلیم یا اللہ زبد دی بی بی پتندی لا سجدے ماں تور باندے گران آسانکو بی بی لبچے ورکا دعا کئی لغن دا وقت چه تیر شو عمر فاروق اغسری ترانیز دے دے چوایا اس سے طبیعت سنگ دے وقتوے طبیعت میں خود قیامت پورز بزو عمر فاروق گریوان نسما عمر فاروق وقتوے چوایا دو خدای بند عمر فاروق تسوے داغ سو گناہ دتا ناغ سو خبر وے وے عمر فاروق بادشاہ دے او بادشاہ با کور پا کور جنگا پا جنگڑا گردے دخل کو حاجتو نبا پورا کئی نننز چے پدے جنگڑا کے پروتے ما عمر فاروق پزو قیامت پا ورز دل مرے نرانی سما چے زمان بی بی بیمار آواز او تے خبر شوے نیتا والزان نخبرو سید القوم خادمهم پیغمبر فرمائی چی بادشاہ دمل دا قوم خدمتگار رے نو عمر فاروق خوبو نکی اپما تکلیف تی دے وجب قیامت کرانی سمت تاسو مخبل وزیران رانی سے آیا کنی واضح کسا خونا دا چا کسر چلی گی تاسو بے امرانی سے لغن دا وقت سے تیر شو خیمین آواز راضی چی یا امیر المومنین عمر ابن الخطاب مبارک شستاوار پیدا شو پدے سڑی سردلوان چی عمر فاروق تو خملو کندروان دے کنزل عورد بدویلوی ز خبر نوم چی زما خواہ کے سوک ناستا آگا عمر فاروق بی بی چی وقت لورتا ہے بی بی استاد پخرا قسم نہیں چھ دے خز بدا سے خدمت گئے لکا استاق پل خوری او زمان ضرور بی بی چھ ضرور بی بی دے چا بیمار ہوئی نو اغیل خلق پہ اخلاص خدمت گئی استاد قسم ہوئی چھ دے بی بی دا سے خدمتو کلکا چھ دا دو عمر فاروق رمدار ہوئی آغا بی بی ورطا آواز کئی یا امیر المومنین مبارک تشستار وار پیداش ہو مایا خدمتو کا سڑی باندڑا چھو لگے دو وے خبکے گا مدادن ندا امیر المومنین دا فاروق اعظم دا ملد بادشاہ بی بی دا نن استاد بی بی خدمت کو دیتو بے کو زمر فاروق موایا اور تو وہی ماں معاف کان عمر فاروق و لگی رہونے ولا چھے پتا کم تکلیف تیر شوید زدر تجارم چھے قیامت پورز گوری ماں اللہ توان دینے کے یرا دیتا ہے دوائم اشپا عمر فاروق پلار باندے روان دے یو بل زنگل تو ورگے رنائے اولیدان معشومان ورد چار چاپیر ناستی پر چاپستر گو باندے اخکراماتی دی او سوک لگیا دلو بے کئی سوکس برگی کئی او یو بوڑے زنانا ورطلر ناستا دار جائیں عمر فاروق ورطا ورگے چھے اے بی بی پدی خوش زنگل کے پدانی مشپ باندے سکے ورطا وے قربان چیرہ میں ماں
زه یو غریب یم بیسو که بیسری زنانه ما دا زما بچی دی خاون میں پکور نشتا دے نن او مرض چه زما دا بچی نهر دی سوننو ما پا دے کٹوئے که ورطو بوکانے چولی دی دوی پی مشغلو ما عمر فاروق پا منڈا منڈلان زان سره د خوراک تو عام را واغستو آغا بی بی تاویتا اخوا کینا عمر فاروق پا پخپل باندے کٹوئے پس اور بلی عمر فاروق آغا کٹوئے پس اور بلی حتی کہ دومران زیاد لگون دو عمر فاروق مخصر گیوالی چسپی نگرے تو لگو کے طور شلان جسم سے پس عمر فاروق پا گرم کٹوئے و گرم دیکھچے و گرم ترکار ہے کہ لاس ور منڈی آغا بی بی ورطاوی عمر فاروقان لاس بدے اس وزی ورطاوی بی بی پاروان اشتا دے دا دنیا اور معمولی دے خوباری خبردار چی ماں گناہگار دکے واللہ تا میوان دے نکے دا قیامت دروازے دا اور نیارے گم دا دے اور میں پروان اشتا خدای دے ماں کے اور میں بچی لگے وقت سے تیر شو ورطوی بی بی دا تکلیف والے دے بے قربان عمر فاروق نے بدا قیامت پورس تپوس کو مز غریب عمر فاروق میں تپوس لکئی ورطوی چھے اے بوڑے اے کمکلے یو دو گتی چٹ بدے اغسط عمر فاروق نے بدلے گلے عمر دتانا سخبری گی اگا بی بی ورطوی چھے نا عمر فاروق نے مل بادشاہ دیں اگا زمان خلیفہ زمان شہین شاہ دیں زما امیر دیں امیر بدا کار کئی چھے اب خیمہ پا خیمہ گردو پخپل با تپوز کئی واللہ باللہ پسمت اللہ کسب دا عمر فاروق دربار کے درخواست کن چھے زما ضرورت نہیں بلکہ عمر فاروق پا مال راضی چھے بی بیستاسو ضرورت تی چھے پورے کمال زمون دا دنیا بادشاہنو دا پارمو درخواستو نکو کنکو بجلی را تو لگو نوکری را لراکا لار را لپخکا پل را لپو کو کنکو وائے کنا پخپل ازان لمیڑم کے او بے مینت او ظالم کرے پخپل پزان سوارم کے او بے ام پتاسو باندے شریکی دے وخی در نپری کی داستاسو ایمان دے او داستاسو وقت دا بادشاہنو ایمان دے دا دی بوڑا ایمان دے او دا دا عمر فاروق ایمان دے تا با درخواست کرو عمر فاروق توی درخواست اور زو عمر فاروق پا خود پا خپل راضی و زمان تپوس پکی ما بچی تغستی ہوئیم چی جی مالا بجلی پکار دا مالا دا دا ایمان دا بادشاہ قانونو کردار نرے دا ایمان دا بادشاہ خیر پاکستان کے لئے ایمان چرتا گورے ہو اسلام چرتا گورے اور ہر چیزی راضی خوکتے و مغیب یا کتا بدلشی نو خر او مغی کدا طول بدلی گی را بدلی گی نو تازیرات ہند دے کنرے دا امریکی قانون دے کنرے دا تازیرات پاکستان دا دا یہودیانو قانون دے کدے بامیان سوک بدلشی قانون نہ بدلی بدل بشی لیکن قانون نہ بدلی گی قانون نہ قرآن عظیم کی گی خلیر قانون نہ قرآن عظیم کی زما ایمان خدا رہی چتا سودا سی ایمانی نہ جوڑ کے شدا تعزیرات پاکستان ختم کی عمر فاروق لگیا دیں دا تورات پانا ورسر داگے تورات پانے تو گوری رسول اللہ پہ دکور نراگے چھے دا عمر فاروق لاستے ہو قتل نرنگ کے تغیر راگے ابو بکر ورطوئی یا عمر دا رسول اللہ مخ مبارک تو گورا مخ کے تغیر راگے وچه ورد مخته او قتل دا رسول اللہ علیہ السلام دا غسید اللہ سمخ دا سی سرو لکتیا چپکے انار نچوڑی کری عمر فاروق زر تورات پانا کی خولا ویا اللہ استاد محمد رسول اللہ دا غسین امان غارم او استاد غضبنا امان غارم یا رسول اللہ ما نسل شوی دی چھتا پہ زمان مرورو خپشو دے ورطوی عمران قرآن عظیم موجود دیوتا دا تورات پانا راہ لستدان تاسو پیمان اوے تورات دا اللہ کتاب دیو کن دے تولو تمہیں قسم چولے بیا تورات دا پیغمبر کتاب ہو کنو
چې رسول الله د پیغمبر په کتاب او د الله په کتاب باندې خپکیږي نو قسم په خدای په تعزیرات پاکستان باندې خو بدړې په ډډې اوړي کبه نوړي چې قرآن موجود دی استاد سار فیصله دی بل کتاب لذي قرآن موجود دی استاد مسله دی بل کتاب لذي تزان ته ایماندار وای دا څنګه ایمان دی چې استاد عمل فیصله او د کور فیصله دی په قرآن نه ده کته چې مولا کوملا ز قرآن ته کینو ما او بیا فیصله په قرآن کوي بادشاہ کوم نو زما مړي بسوک لمبي اکثر دا وای کنه هم دا وای چې دې بادشاہ شي دې ته کینو نو موږ له بدا مړي سوک لمبي او موږ له بدا منځنه سوک راکې کاکا روانه دې بل سره دې سره دې روانه نه ده روانه دې قرآن عظیم سره ده اوس کوم دا وایي زمون بادشاہ دا تمامي خزي زمون بادشاہ ني وای کسر پیاوه ده ټول وای یو ده نو کستا بادشاہ کیږي نو یو مولا به کیږي ټول نه کیږي یو مولا به الله دې نورم طاقت ورکړي داغه د تمام عمر ګټه دې لږه چې پاکستان کې یو لوی نه خراب سړی خراب کار کوي چې کنټرول کوي دلته یو سینما ده بیګام ملګرو ته مې معلومات یو کې دا خلک راوتل چې هغه سینما خو نه روانه شي هغه سینما والا زونه لګولې ده هغه یو مولا بنده کړی چا بنده کړی مولا بنده مولا ستاسو نه چې تاسو شګې کې ناشتي مولا نه ده مولانا غي چې دا دلته ټیلی سټیشن سپګمونه نیولې دي دته چلیږي نه پغلا کې چرته سوکي نو خدای دې داسې مولیان جمع دي لري دا ستاسو ته خیرات ته چناس دې الله دې د دخل په جون ته پکې دا صرف ستاسو سرسایا او سرمن ته چغل دې تا ته حق نه وي خدای دې د جبه د دې جیل په شان ګونګ کې عزیزان وارزاره په دې ملنګ خانه کې چې د تورات د رسول الله علیه السلام په ذهن کې بد راغی چې دا د لاس کې ولې غستره قران عظیم موجود دی نو موږ به رسول الله مرور وکنا چې قران شته او ستا فیصله د هندوانو په قانون او د انګريزانو په قانون کې ها وی بک بني نو دا کوشش وکړي چې ځان رسول الله راضي او په خلا کې ځان محمد رسول الله راضي کې غني قبر کې من ربک و ما دینک و من نبیک رسول الله به دغه وخت کې قبر ناراضي او تانه به تپوس کوي چې ما كنت تقول في حق هذا الرجل دا سره څوک دی دا تصویر به جناب رسول الله چې چانه خوشاله مخ به ورته مخامخ یو دلته به اولی کلی شي چې ورته وایي چې هاذا نبی نه دا زمون نبی محمد رسول الله او چې چانه مروري رسول الله به قبر کې مخ وګرځي چې زستا د سپېره مخ ته ګورم چې تعالی دې نه مخ هم تر نو وګرځي ته به پیژنې ها نو دا دعا کوي چې خدای پاک تاسو نه رسول الله مرور نکي او مخدر نه په قبر کې دا ریکارډ کیږي دا تمام مولیانو تړوان دي که سیاسی مولا دی کو غیر سیاسی مولا که الوی مولا دی کو غیر الوی دی که مولای دی او که مالوی دی دا ټول تړوان ورته کوي نو تاسو دا ټي وي سټیشن الحمدلله په حال بند دی او چې زمون د ملنګانو وس کیږي نو بچي به قربانو خو بند وي ځکه کدا آزاد شو که خیری نه دا د یورپ بربند خزه بستاو زما کور کې وي نو بیا به مو دا زړې زړې راټینګي کو ها راټینګي به کې قسم په خره کې راټینګي کې دا زمیدار او دا حیادار دا ټول به بیا فحاشو خراب شي الله دې امان راکړي دا مولیان کوي تاسو منه کنه منه خپل کار کوي روک شک منه وې منه کنه منه کورم راځي زمونږ ایمان دار چې په هر لحاظ سره چې تاسو موږ دوزخ نه بچو او الله هم بچ کا عمر فاروق ته خزوي چې عمر به زما کوسه لراځي زبزم
दास ईमान ځان کې پیدا کړي چې د ملک بادشاہ به مال راځي چې ستا د لار جوړه کم کنا ستا زوی نوکرون شته کنا ستا کم ضرورت دی جاړه کنه چې منګي دا جاړه ټول کنه جاړه تاسو به خدای دې مایا شرم پردلا نور ساتي دغه سي بادشاہ پکار دومره عدل او دومره انصاف نن را روان دی پلار جمعات لرانه نوتو ازان پخپل باندې وکړو د اذان نه بعد تور ور سره دان سپونه ټول جوړ کړ په بل بل سړي باندې وګرځي وای بچیا سب چې سم شنو الله دا هغه سړي ایمان سمي مولان دا کار نه کوي موږ نه کوم چې څنګه ودرې اسه ودرې او بچیان پسب کے نیے گدرے گا کا پسب کے کوک شنے اللہ وید اخیرت لارا بے کا گا کمال مستروان نشو آو یو سڑے راگے بلولو نامیدان اغور باندے نیزر ہوستان عمر فاروق پا سجدہ کے دے پنیزے پتش کی اوالو دو میں اولگیت چوینے تلاڑے بے اوش پریوتا کورتا چلارم عالی صاحب ته ہوئے کچرتا طبیب بھی مہربانیوں کا طبیب تا جوابو کچھ دو عمر فاروق علاج لرائشی عمر فاروق پا طبیب پس جواب لے گا او دوارو جانو سردار خلیفہ ثانی کور پروتے عالی صاحب لسوکران لے دو عمر فاروق تا پوس لورزو